د پلار له دوستانو سره سله رحمی او خیګړه. ابن عمر رضی الله عنهما په یو سفر کې له یو عربي سره مخامخ شو. هغه ته یې وویل چې ته ګنې فلانې د فلانی زوی نه یې. هغه وویل ولې نه. ابن عمر هغه ته خپله سورلۍ او پګړۍ ډالۍ کړه. عبدالله بن دینار رحمه الله چې له ابن عمر رضی الله عنهما سره ملګری و، ابن عمر ته یې وویل دا خو یو کلیوال او بانډیسی دی، دوی خو په لږ شي هم خوشحالیږي، او تا ورته دومره څه ورکړل. ابن عمر ورته په جواب کې وویل د ده پلار زما د پلار عمر رضی الله عنه ملګری و، او مال رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دی چې فرمایل یې په غوره نیکیو کې یوه غوره نیکی دا هم ده چې سړی د پلار له وفات وروسته د هغه له ملګرو سره صله رحمی او ښه چلند کوي.